अच्छा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लेक्चर नंबर 4 کې خو ان کې موږ تاسو چې کوم دی درته وی چې مخه مزان کیږي خو ما د دې بعد چې کوم دی لیکچر نمبر 5 چې دی هغه ته ما نوم ورکړو او اوس لیکچر نمبر 5 چې کوم دی موږ تاسو ریکارډ کوو which is very important ډیر زیات مهم دی ټیک ده دا کوم لیکچر چې موږ تاسو ریکارډ کوو کنه ډیر زیات امپورټنت ده ټیک ده په دې کې موږ تاسو چې کوم دی د ارب پالسي او کلمپي پالسي چې کوم دی کنه د دې په اړه باندې موږ تاسو خبرې کوو چې دا د کم نرو د ډیمیج د وجې نه رامنځته کیږي څه کیږي مطلب یو مریض کې یو ناروغ کې یو پیشنټ کې چې کوم دی موږ تاسو سره موږ تاسو سبا پاره کې ښکاری ها چې کوم ټاپک دی ارب پالسي اول خبره ده چې په ارب پالسي کې به موږ تاسو څه کوو کاز وګورو یعنی اول چې کوم دی انجری چې کوم دی کنه موږ باندې پیشنټ چې کوم دی کنه څه وګورو موږ ورته انجری ګورو په انجری کې زموږ سره څه کیږي دویم چې کوم دی کنه موږ په دې څه ګورو کاز به ګورو دریم چې کوم دی کنه موږ به څه ګورو مسل ډیفیکټ ورته ګورو مسل ډیفیکټ صحیح شو مسل ډیفیکټ بل چې کوم دی ورپسې زموږ سره فنکشنل ډیفیکټ دی کنه functional defect صحیح ده functional defect شو او ورپسې په لاست کې چې کوم دی زموږ تاسو سره presentation صحیح شو presentation وګورو اوس په انجری کې چې کوم دی کنه زموږ تاسو سره اصل کې دا زموږ تاسو سره د کم ارب پالسي چې دی کنه د څنګه رامنځته کیږي that is important ارب پالسي چې کوم دی کنه د دې مین وجه چې د انجری ګوره د ارب پالسي چې دا په اصل کې زموږ تاسو سره د ماسکولو کیوټینیس نرو د خرابېدو د وجې نه کیږي چا د وجې نه د ماسکولو کیوټینیس نرو د ډیمیج کېدو د خرابېدو د وجې نه دا زموږ تاسو سره رامنځته کیږي نو اوس که چرته ګوره بینګ ایز ا سټوډنټ تاسو لږ دغسې سوچ وکړئ چې زموږ تاسو سره چې کله هم مسکولو کیوټینیس خبره راغله نو د مسکولو کیوټینیس نرو د دې اوریجن چې کوم دی روټ ویلیو د دې څه شی ده دا به تاسو ته یاد دي د دې روټ ویلیو چې کوم دی د مسکولو کیوټینیس هغه څه شی ده C5 او C6 ده which is very important for MCQs دا د چر جواب لپاره ډېر اهم دی یو مسکولو کیوټینیس نرو شو بل C5 او C6 شو ښه اوس په دې کې چې کوم دی زموږ تاسو سره دې کې به زموږ تاسو سره چې کوم دی کنه هغه کاز به د دې څنګه راځي کاز یې څه شي دي زموږ تاسو سره ګوره کاز چې کوم دی په ماشومانو کې ځان ته خبره ده او په غټانو کې چې کوم دی هغه ځان ته خبره ده کوم د چایلډ ګورو یا انفنټ چې موږ ورته وایو مطلب انفنټ په ولي کو ځکه چې انفنټ او بچا کې بیا فرق شته صحیح شو او بل چې کوم دی اډلټ ها او چې کوم انفنټ دی کنه دا په اصل کې زموږ تاسو سره چې کوم کله ډیلیوري کیږي دا ډیلیوري په دوران کې چې کله موږ ماشوم د سیراونی شو کنه د سر له خوانه د سیراونی شو د زور ورکو په دې وخت کې زموږ تاسو سره چې کوم اپر ټرنک دی دلته کې دا هم ور سره ولي کې چې په انجر کې زموږ تاسو سره اپر ټرنک هم راتلی شي صحیح ده دا چې ټول درته پته وي نو په انفنټ کې چې کوم دی کنه ډیورینګ ډیلیوري په دې وخت کې زموږ تاسو سره چې کوم دی نیک ټریکشن ورته کیږي څه ورته کیږي نیک ټریکشن ورته کیږي که په هټانو کې موږ ګورو کنه په دې کې زموږ تاسو سره د اکسیډنټ دا د اکسیډنټ د وجې نه کیږي انسان د مثال موټر سایکل باندې وګرځېدل ولګېدل کنه د سره چې کوم دی د اپر ټرنک چې دا خراب شو صحیح شو یا مسکولو کیوټینیس نرو مطلب په دې کې هر یو راتلی شي صحیح شو مسل ډیفیکټ کم ازاله یا مسل چې کوم دی هغه په دې کې زموږ تاسو سره خرابېږي ګوره یو چې کوم دی ډیلټاید سوپراسپاینیټس ډیلټاید اور سوپراسپاینیټس صحیح شو بل چې کوم دی ورپسې انفرا سپاینیټس سوپراسپاینیټس صحیح ده بل چې کوم دی ورپسې زموږ تاسو سره څوک کا biceps brachii
مسلز دا مسل چې کوم دي دا په دې کې خرابېږي. ها کله چې دا خراب شو ګوره زمونږ تاسو سره د ډیلټاید او د سوپراسپاینیټس په اصل کې زمونږ تاسو سره کار څه دا ابډکشن اف د آرم دا د دې په اصل کې زمونږ تاسو سره کار څه دا یعنی فنکشنل ډیفیکټ څه کوم دی کنه مونږ به دا وایو چې کچرته مثال کې تور پر زمونږ تاسو سره دا ډیلټاید ان سوپراسپاینیټس مسل څه شو خراب شو نو زمونږ تاسو سره چې کوم دی آرم هینګز څه شي بای دی سایډ یا مونږ به داسې وایو سیمپل په ساده الفاظو کې چې دا به زمونږ سره نو ابډکشن سیمپل بس دا ولیکا نو په کتاب کې تاسو بیا کتلی شي ٹھیک ده که سوپراسپاینیټس مثلا خراب شو نو دا هم پیشنټ چې کوم دی مثال یا دا ناروغ چې کوم دی کنه چې د مسکولوسکیلټل سره خراب شي دا لاس دی دې ته به دی مثال لیټرلی روټیشن باندې شي ورکولې څه شي نو لیټرل روټیشن نو لیټرل روټیشن دا د دې وجه شوله بایسپس برکای مثلا چې خراب شو نو زموږ سره فلیکشن اینڈ سپینیشن باندې شي کولای څه شي فلیکشن اینڈ سپینیشن دا باندې شي کولای ٹھیک ده اوس په دې کې چې کوم دي زموږ سره پریزنټیشن به څنګه کیږي ویټرز ټیپس په شان باندې بدلا څه کوم دي د بخکاری نو په پریزنټیشن کې دا به په ریډ کلر باندې راځي کوم which is very very important ویټر ټیپ ګورا دا څه مطلب شو ویټر ټیپ نه دا مطلب شو د لاس نه د لاس دا بداسي شي یعنی خو ګورا دا د لاس بداسي نه چې د ما څنګه نیولې لاس په بالکل د بدن د بډۍ سره به مثال لاندې څه شي ځوړند دی خو شاته طرف ته د لاس څخه کوي کنه دا به څه راتاو شي چې موږ ورته شو ویټر ټیپ ورته وایو اوس چې موږ دې مریض ته وایو کنه چې ته دې ته موومېنټ ورکا لیټرل روټیشن ورکا نه بشي ورکولې ولې انفراسپاینیټس سوپراسپاینیټس مته خراب شوی دي چې موږ ورته وایو چې ته دې ته فلیکشن او سپینیشن ورکا نه بشي ورکولې ولې چې زمونږ تاسو سره چې کوم بایسپس برکای مثلا خراب شوی دي ها ورته وایو چې مطلب ته دې ته ابډکشن ورکا نه بشي ورکولې ځکه چې د دې زمونږ تاسو سره چې کوم د ډیلټاید ان سوپراسپاینیټس مثلا چې کوم دي هغه زمونږ تاسو سره خراب شوی دي نو دا زمونږ تاسو سره څوک شو دا د عرب پالسی په حق لا باندې زمونږ تاسو سره خبره شوله او زره زو په دې پس چې کوم دي کنه کلمپی پالسی چې کوم دا هغه باندې خبره کو ها ډیر سټوډنټس او زمونږ تاسو سره چې کوم دي کنه څوک تا کلمپی پالسی چې موږ ورته وایو ټیک ده او دا کلمپی پالسی چې دی کنه دا زمونږ تاسو سره د دې انجری یعنی مطلب دا انجری د څه د وجه نه کې دي شي په اصل کې اوله خبره په دې کې دا چې دا زمونږ تاسو سره چې کوم دی کنه د کلمپی پالسی دا زمونږ تاسو سره چې کوم لوور ټرنک دی لوور ټرنک ور دا ټرنکونه دي دا به تاسو ته په فینګر پرینټ باندې بیا دي ځکه چې USMLE دومره آسان سیز نه دي چې زمونږ تاسو په شان باندې خلک څه شي کې پاس کی خو په موږ تاسو الله پاک دا همت راکړي چې موږ تاسو خواري او کوشش ورته وکړو ټیک ده نو کوشش وکړئ چې مثال هر یو لیکچر هر یو پوینټ چې کوم دی کنه تاسو ته هر ټایم هر ورځ او هر یو ثانیه هر سکند درته یاد وي لوور ټرنک ته ډیمیج کېدو د وجه نه هغه د خرابېدو د وجه نه زموږ تاسو سره څوک راځي کلمپی پالسی راځي کلیر ده کچرته موږ د روټ ویلیو ته وګورو کنه نو C8 او د T1 د خرابېدو د وجه نه هم دا انسیکیوز کې راځي چې کچرته C8 او T1 چې کوم زموږ تاسو سره کم روټ ویلیو دا خراب شي نو زموږ تاسو سره به کوم یو ډیزیز یعنی توریزیک آوټلیټ پر منځ کېږي کنه وینګینګ سټیپولا کلم کی پالسی کا ارپالسی نو تاسو چې پته وي چې کلم کی پالسی د C8 او د T1 د ډیمیج کېدو د وجه نه د لوور ټرنک د ډیمیج کېدو د وجه نه زموږ سره دا غسی چې دی راتلی شي کچرته کتاب کې خدا شي معنی دی ویلې خو ان کیس کله نورو خبر رااله په کلم کې نو زموږ سره په دې کې النر نرو چې دی کنه دا څه شي کې النر نرو چې کله خراب شي نو زموږ سره کلم کې پالسی چې دی دا زموږ سره تلی شي وله ګوره زما سره چې کوم دی کنه د دې چیز چې دی هغه زما سره چې دی دغه شته دی پروف یې سره شته صحیح ده یعنی زه کولی شم چې تاسو ته وښیم چې النر نرو چې کوم دی کنه دا زموږ سره څنګه ته په کم دلیل باندې دلیل یې زدا لرم چې زموږ سره چې کوم C8 او T1 دی کنه دا کله سره یو ځای شو زموږ سره لوور ټرنک کې جوړ کړو نو لوور ټرنک هم پکې راغلو چې کوم دی C8 او T1 هم راغلو پکې ها دا مخکې راغلو د دې چې کله ډیویژن وکړو کنه نو دا انټیریور شو دا پوسټیریور شو پوسټیریور او دا انټیریور او تاسو ته یاد شي دا انټیریور چې کوم دی مخکې لاړو د دې چې کوم دی میډیال کارډ ورکړو تاسو ته یاد وي دا بیا هغه نه مخکې چې کوم دی کنه کنټینیوس مستقیم لاړو د څه ورکړلو النر نر ورکړل نو اوس دلته کې دا ویل شم ګوره چې ما سره چې کوم دی کنه چې لوور ټرنک خراب شو نو ظاهر خبره ده زما سره چې کوم دی میډیال کارډ خراب دي چې میډیال کارډ خراب شو
نو زما سره چې کوم دی ال نرنر هم خرابېدلی شي. نو ال نرنرو د ډیمیج کېدو د خرابېدو د وجې نه هم زموږ سره کلم کې پال چې دی دلیل یې زما سره دا تاسو کولی شي. ټیک ده. په انفنټ کې چې دی که نه زموږ ته سره څه کېږي په انفنټ کې چې کوم دی که نه کله چې ډیلیوري کېږي که نه ډیلیوري په دې وخت کې د ماشوم چې کله مطلب هغه ډاکټر چې دی که نه داسې د لاسونو نه راونیسي که نه او داسې زور ورکړي په دې وخت کې هم زموږ سره د لوور ټرنک چې کوم دی که نه یا زموږ سره چې کوم د ال نرنرو ده دا زموږ ته سره څه ډیمیج وشلېږي. او په انفنټ په ایډل کې چې کوم دی په ایډل کې په اصل کې چې کله یو انسان غورځېږي او دې کوشش کوي لکه مثال کې طور پر یو انسان دی که نه یو ونې ته ختلی دی په دې ونه کې مثال یو داسې سیل هغه ورباندې مات شو راغورځېږي اچانک دی په بل ځای پورې لاس نیسي که نه او دلته کې دې ته زور ورکړی شي که نه دلته کې چې دا کم ټرنک دی که نه دا زموږ ته سره وشلېږي. نو فال ډاون چې کله کېږي په دې وخت کې زموږ ته سره په ایډل کې چانسې زیات دي چې لوور ټرنک خراب شي او د کلم کې پالسي سبب ورته وګرځي. کلیر ده. او چې کم زموږ ته سره مسل ډیفیکټ دی په مسل ډیفیکټ کې زموږ تاسو سره چې دی په دې کې ټینار مسل دی تینار مسل شو هایپوتینار مسل شو ورپسې چې کوم دی انټروشیای مسل صحیح شو. بل چې کوم دی ورپسې زموږ سره لومبرایکل مسل لومبرایکل مسل دا مسل چې کوم دی کنه دا په اصل کې دا د دې مسل ډیفیکټ دی یعنی مطلب دا مسل په دې کې شامل دي کله چې دا نرو خراب شنو دا اصل کې دې ته پاس کول کې ګورتا څه ته په دې لیکچر کې ما دې ال نرو په اصل باندې ټوټل خبرو کړ چې مثال د زمونږ سره څنګه کېږي کم ځای نه راځي کېږي څنګه ځي کم ځای کې خرابېدو چانس لري. صحیح ده. هغه ټول خبره مونږ تاسو وکړه. اوس که تاسو سوچ وکړئ ورته نو زمونږ تاسو سره بدلته کې چې دې کنه په فنکشنل ډیفیکټ کې با چې هایپوتینار مسل خراب شي نو ته ماته دا وایې چې دې مسل یعنی دې ګوت ته موومېنټ ورکولی شي نو موومېنټ یعنی فلیکشن چې کوم دی کنه flexion of the finger دا باندې شي کولی. ټیک شو. no flexion of the finger دا څه ولیکو no flexion of the finger نشي ورکولی. abduction نشي کولی ځکه چې هایپوتینار مسل تینار خراب شو. اوس چې کوم زموږ سره هایپوتینار خراب شو فینګر ته فلیکشن نشي ورکولی کچرته تینار مسل خراب شو نو ته ماته دا وایي چې تم ته abduction نشي ورکولی no movement تم صحیح شو. تم موومېنټ نشي ورکولی. همدغه شانتې دغه ټم لومبرایکل مسل چې دي دا ټول فینګر ته تللي نو فینګر ته څه شي نشي ورکولی یعنی کلا هینډ که تاسو ته یاد شي که نه ما درته وایي چې ال نرنرو چې کله خرابه شي نو هغې د وجې نه چې کوم دی کلا هینډ په انسان کې دیټ از ا ویری امپورټنټ پوینټ. نو دلته ما درته لیکلي دي چې کلا هینډ به دلته کې څه شي یعنی په پریزنټیشن کې به تاسو ورته ولیکئ پریزنټیشن کې به دا ورته ولیکئ چې زموږ ته سره چې دی په دې مطلب ناروغ کې چې دی زموږ سره به سخت کاري کلا هینډ اپیرنس کلا هینډ اپیرنس کلیر شو. نو دا زموږ ته سره د چا خبره شوله دا د کلم کی پالسی خبره شوله کلم کی پالسی خبره. اوس په دې پسې چې کوم دي زموږ تاسو سره هغې ته موږ څه وایو لانګ توریزیک نرو چې کله خرابه شي هغې ته موږ څه وایو نو اوس په هغې باندې خبره کوو وینګینګ سکیپولا. اوس ډیر سټوډنټس زموږ تاسو سره چې کوم دی که نه موږ تاسو په کلم کې پالسي باندې خبره وکړه ان شاء الله. اوس په دې پسې چې کوم دی که نه زموږ تاسو سره چې دا وینګینګ اف سکیپولا ډیر سټوډنټس زموږ تاسو سره چې کوم دی که نه وینګ سکیپولا دا زموږ تاسو سره څه شي دي دې باندې ان شاء الله ډسکشن کوو په وینګ سکیپولا باندې. په وینګ سکیپولا کې چې کوم دی که نه زموږ تاسو سره winged scapula ٹھیک شو. winged scapula زمونږ تاسو سره په دې کې څه کېږي ټیک ده. اول که موږ تاسو خبره وکړو د دې د انجري چې زمونږ تاسو سره یعنی په دې کې څه کېږي ویری امپورټنٹ فار ام سی کیو چې په دې کې ګوره تاسو ته چې کله هم هغه ټیبل یاد وي که نه هغه ټیبل چې موږ تاسو کوم ویلو اول لیکچر کې یعنی نروپلیکسس چې کوم دا اپر لیم دا ټول شان به ډېر زیات درته آسان وي. نو په انجري کې چې کوم دی که نه زمونږ تاسو سره لانګ thoracic چې کوم زمونږ تاسو سره نرو ټیک شو لانګ thoracic نرو دا زمونږ تاسو سره څه کېږي دا په هغې کې زمونږ تاسو سره څه کېږي ډیمیج کېږي. روټ ویلیو که ته موږ تاسو وګورو C5 او C7 چې کوم دی که نه دا زمونږ تاسو سره په دې کې خرابېږي. ګوره بیا به زه تاسو یو ګلو درکړم که نه زمونږ تاسو چې کوم هغه دغه ډسکس کړی و هغې کې C5 C6
C7 دا به ټول سره کمباین کېدل کنه زمونږ ته سره به د دې نه یو نرو جوړېدو چې هغې ته مونږ تاسو ویلي لانګ تورازیک یا توریزیک نرو چې کوم دی مونږ تاسو هغې ته نوم ورکړی و. ښه اوس دې چې کوم دی که نه زمونږ تاسو سره چا ته به یې سپلایي کوله مطلب کم مسل کمې عضلې ته به یې سپلایي کوله هغه بیا مونږ تاسو ته پته ده. اوس دا په اصل کې چې کوم دی د دې کاز یعنی مثال څه په دې کې کېږي زمونږ ته سره د دې چې کوم کمن کاز دی که نه یو خو پکې دا دی چې زمونږ ته سره کم اګزیلري نوډ دی اګزیلري چې کم نوډ دی که نه دا زمونږ ته سره څه کېږي د دې چې کله ډایسیکشن وشي آفټر ماسټیکټومي یعنی مطلب زمونږ ته سره د ماسټیکټومي نه بعد چې کله زمونږ ته سره د دې اګزیلري نوډ څه شی وشي زمونږ ته سره ډایسیکشن وشي څه وشي ډایسیکشن وشي نو کله چې د اګزیلري نوډ دا ماسټیکټومي نه بعد ډایسیکشن وشي خراب شي نو په دې وخت کې زمونږ ته سره د لانګ توریزیک نرو چې کوم دی دا له منځه ځي. کلیر ده نو باید دې ته موږ تاسو ډېر زیات څه شی وکړو پام ورته وکړو. بل چې کوم دی که نه سټیپ ونز چې کله وي مطلب په دې وخت کې هم زموږ سره د لانګ توریزیک نرو چې کوم دی دا زموږ ته سره خرابېدی شي. مسل ډیفیکټ کې کوم وګورو که نه زموږ ته سره چې کوم چې کوم زموږ ته سره څوک ته سیریټس انټیریयर مسل ده څوک ته زموږ ته سره سیریټس انټیریयर مسل سیریټس انټیریयर مسل سیریټس انټیریयर مسل چې کوم دی که نه دا زموږ ته سره د لانګ توریزیک نرو ځکه چې موږ ته پته ده چې لانګ توریزیک نرو چاته سپلایي کوي سیریټس انټیریयर مسل ته سپلایي کوي. ٹھیک شو اوس دغه سیریټس انټیریयर مسل چې کوم دی که نه د دې اصل کې فنکشن چې کوم دی که نه هغه زموږ تاسو سره څه ده ګوره دغه مسل ډیفیکټ شو که نه که چېرته دا خراب شي نو مسل چې کوم فنکشن یې دی که نه د دې په اصل کې فنکشن دا دی چې د کوم سکیپولا ده دا زموږ تاسو سره چې کوم دا سکیپولا ده دا د توریزیک کیج سره د چا سره د توریزیک کیج سره چې کوم دی که نه څه شي ساتي مطلب ثابت یې ساتي ورسره کانسټنټ یې ساتي یعنی مطلب هغې سره څه شي کوي اټیچ کوي څه شي کوي اټیچ کوي. صحیح ده نو دا زموږ ته سره اوس موږ په فنکشنل ډیفیکټ کې دا وایو که نه چې مطلب دا وګوره د دې اصل کې چې کوم دی که نه دا خو مسل د سیریټس انټیریयर مسل کار دا دی چې مثال د سکیپولا د توریزیک کیج سره څه شي کوي ثابت اټیچ یې ساتي خو که ان کیس زموږ سره دا نرو خرابه شوه نو دې ته به سپلایي کېږي نه به کېږي چې دې ته سپلایي نه کېږي نو زموږ تاسو سره چې کوم سکیپولا ده که نه دا به زموږ تاسو سره ثابت چې دی که نه د توریزیک کیج سره هغه نشي ساتلی نو په پریزنټیشن کې به زموږ تاسو سره څه شی راځي وینګ سکیپولا به راځي څه شی به راځي very important wing scapula به راځي نو دا ټوټلی خبره زموږ تاسو سره څه شوله یعنی means that چې زموږ تاسو سره دا کم آرم چې دی که نه دې ته موږ تاسو موومنټ نشو ورکولی ولې چې زموږ تاسو سره چې کوم لانګ توریزیک نرو ده که نه هغه خرابه شوې ده. ګوره موږ تاسو اګزیلري نرو وویلله مسکولوکیوټینیس خرابه شي زموږ تاسو سره څه کېږي مسکولوکیوټینیس کې چې کوم د ارپالسي راځي. ٹھیک شو ورپسې چې کوم د النر نرو خرابه شو کلم کې پالسي راځي لانګ توریزیک نرو خرابه شو زموږ تاسو سره وینګ سکیپولا راځي همدغه شانتې مطلب داسې نور تاسو به ضرور یعنی مطلب مست تاسو به څه کوئ هغه کم ډایګرام چې موږ تاسو د نرو سپلایي والا جوړ کړی دی هغه به تاسو ته داسې یاد وي که نه چې په فنګر پرنټ به درته یاد وي. صحیح ده ورسره چې کوم دی که نه موږ تاسو بیا ورپسې په چا په میډین نرو باندې مې خبره وکړه میډین نرو د چا نه جوړېږي که زه تاسو نه کوېسچن وکړم میډین نرو زموږ ته چې کوم لیټرل کارډ او میډیل کارډ د دې کمبینیشن زموږ ته سره میډین نرو چې کوم ده هغه جوړېدله اوس میډین نرو خرابه شوله زموږ ته سره چې کوم د ریسک ډراپ پکې راځي. ٹھیک شو خو دا خبرې چې کوم دی که نه دا به موږ تاسو ټولې کوو ریډیل نرو خرابه شوله څه کېږي انشاءالله په دې ټولو باندې خبره کوو په لاست کې به دا انشاءالله ټول ډسکس کوو تر دې ځای پورې زموږ تاسو چې کوم دی که نه وینګ سکیپولا هم شوله توریزیک آؤټلیټ چې دی دا پاتې کېږي او لیټل بیټ یو څو ټاپکونه نور پاتې کېږي انشاءالله زموږ تاسو به دا پورشن چې کوم دی دا به ختم شي بیا به مخکې موږ تاسو ځو بل طرف ته ټیک ده یعنې لوور لیم ته به بیا ځو موږ تاسو اپر لیم ټولې ناروغیانې ټولې خبرې به زموږ سره ختمې شي. ډېره زیاته مننه. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.